اندامونه په خار کې خرڅول، یو پلار او اولادونه په خار کې خرڅول، غریب اندامونه په خار کې خرڅول، یو پلار او اولادونه په خار کې خرڅول، دنیا و زین خلکو خرڅول، خلک په خار کې او زین وزانونه په خار کې خرڅول، دنیا و زین خلکو خرڅول، خلک په خار کې او زین و زانونه په خار کې خرڅول، او یو ډله خصم سودا یې خرڅول، یو باند و ایمانونه په خار کې خرڅول، یو ډله و خصم سودا یې خرڅول، یو باند و ایمانونه په خار کې خرڅول، یو قوم و د هغه قوم ټول خلک ړانده و، یو کس و څراغونه په خار کې خرڅول، یو قوم و د هغه قوم ټول خلک ړانده و، یو کس و څراغونه په خار کې خرڅول، یو زوړ اتیا کلن ناکام مین و زما یار و، تازه تازه ګلونه په خار کې خرڅول، یو زوړ اتیا کلن ناکام مین و زما یار و، تازه تازه ګلونه په خار کې خرڅول، په خار کې ټوپکونو بیخي خې پیسې ګټلې، بس قیسو کتابونه په خار کې خرڅول، په خار کې ټوپکونو بیخي خې پیسې ګټلې، بس قیسو کتابونه په خار کې خرڅول، غریب و اندامونه په خار کې خرڅول، یو پلار و اولادونه په خار کې خرڅول.